چرتا چې څوک پر دې جنګونه دا له پور تراوړي الته کې بیا په جماعتونو کې بندونه کیږي او دا بازی بازی پکې حق د خپل خور نه مني خدای دې موږ نشاندار نه هجونه کیږي او دا بازی بازی پکې حق د خپل خور نه مني خدای دې موږ نشاندار نه هجونه کیږي او د نظم نه اوسو بندونه دي لالي وي تاسو ټول د چي او ایزا زمون صد منافقو سره ژوند دي او ایزا زمون صد منافقو سره ژوند دي او ایزا همي جام دي همي لاسو کې تسبيح دي او ایزا زه حیران یم په کوم لار لاړ شم او ایزا د دې خلکو دوه مخونه دي بوخلي دي او ایزا زاک سر پاغلی جنگ کې پاتې راشم وایزا چې دښمن نه مخپلوان شاته ولاړ وي وایزا زاک سر پاغي جنگ کې پاتې راشم وایزا چې دښمن نه مخپلوان شاته ولاړ وي وایزا زه چې کله هم غزار باندې مخ واړم وایزا نو اکثر زما یاران شاته ولاړ وي او وایزا زمون خلق زکاتونه هم وباسي وایزا خدا خلق تصویرونه هم وباسي وایزا زمون خلق مخامخ باندې خواږه دي وایزا خو یو بل نه پرتګونه هم وباسي وایزا زمون خلق مخامخ باندې خواږه دي وایزا خو یو بل نه پرتګونه هم وباسي وایزا دی وطن کې زمون دومره حیثیت ته وایزا زمون وایزا دی وطن کې زمون دومره حیثیت ته وایزا چې زمونږ شادتیان هم نه مني او وایزا ته دوی هر جهاد په مونږ سر ترسي وایزا خو زمونږ شهیدان هم نه مني وایزا دی وطن کې زمونږ دومره حیثیت ته وایزا چې زمونږ شادتیان هم نه مني وایزا د دوی هر جهاد په مونږ سر ترسي وایزا خو زمونږ شهیدان هم نه مني او وایزا دوی دروغ هم درښتیا او پشان وایي وایزا دوی دروغ هم درښتیا او پشان وایي وایزا سړی یو دوه کې حیران شاته ولاړ وي او وایزا په دې خلکو سړی ځکه غلطېږي وایزا چې دا خلک دې ایمان شاته ولاړ وي.